زبیه زه هاشمیه مباهله زمانه چا دیر استدی وی من سیارنی حرفا فقط سیارنی ابدا یو علی پیر نزیاد زداوی فقط ابدا زیغ بندگی تا تیاریم دلتا نمارو هیچی نیست صرف خدای وحدت ذات الالوحیات اول و آخر صرف شتاقی شاد كي كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فخلقتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم زبیه زه هاشمیه مباهله و نمجرد نخبل نظریه کی چو کبلوای شم نه چو نظریو کی گوتی ویم نکته چینه نه چو بلغه اغا خطبه ما چوڑوی چو پخپلا نپیگوی نو بل سڑی تایوی چو دا کفر ده اخلاق حسین ونی پاسناس و آقا بڑو کے بچائے نہ دے امام کل دے امام دین دے نور الجبلین دے اول الاولین دے والآخرین دے مالکی کون و مکان دے مالکی دین ایمان دے دسی دین ایمان مالک دسی وڑو کے بچائے نہ سکا خال کنی کی نستو حال منزکی آقا توبان اوز بلا من حال ہے آقا پیدو امام حسین ما خدای سره نده برابر کرده ما ده تولس امام حسین ده خدای تیایت پروردگارات تسغاری زدیر کم اومد علیون ولی ولاشتا چونکه نیشتا مخی ایلت نیشتا وسی شرک زه شرک خفی نی پویگم زه شرک جلی نی پویگم زه توحیدی عام نی پویگم زه توحیدی خاص نی پویگم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون درود بر شما سید جان. قربان شما سید جان یو طلب دارم بیادبی ما و مجبور ډیر تاسو څو ورځې مخکې یو تقریر کړی و چې هغه کې تاسو امام حسین باندې خبرې کړې وې ډېر ښه کې یې تاسو شیر کړی دی صحیح سید جان دی باندې تاسو لږه روشنایي واچوئ چې دا ریښته ده چې دی که د خلک هسې رنګ ورته لګوي یا پلش ورته لګوي. خیلی خوب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین بحق امیر المؤمنین انا سید السند اشرف الشرفاء احکم الحکماء قدوة الاولیاء نهجة الاهل یقین الكاملين اللاهين الفالحين مالك السالك الطريقة الغراء والشريعة محمدي سيد مجاهد حسين الحسيني هاشمي قلندر علي ولجوبة سلطان السلاسل فقراء درویشان جهان وقال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد الف لام میم را ما قسم مطلب ما قسم ده میم محمد مدونی واچا آل ری محمد رسول الله ما قسم پمالی محمد رسول الله ده ولو ان قرآنا سيرت به جبال او قطعت به الارض
او کلم بالموت بالله الامر جمیعا. ما په تقریر کې هغه پیمانه محبت امام حسین کې هغه شراب وحدنی توحید المطلق هغه باندې ما خبرې کړي، خو ما لوحی محفوظ نه پوسه کړي، ما تخیل نه پوسه کړي. غرض می چا مردم ازاری نده، نخپل نظریه کی چوک کبلوای شم، نه چا نظریو کی گوتی ویم. نکته چینم after a much more study on limited research. As a Sufism or Islamic greatest scholars of the world bondi as a idman as a owner خبری کوم. شرک، زه شرک خفی نه پوهیږم، زه شرک جلی نه پوهیږم، زه توحید عام نه پوهیږم، زه توحید خاص نه پوهیږم، زه توحید خاص الخاص نه پوهیږم، زه توحید مطلق نه پوهیږم، زه واجب الوجود نه پوهیږم، زه ممکن الموجود نه پوهیږم، زه حد نه پوهیږم، حدود نه پوهیږم، زمان مکان تخیل نه مخکې. چې یو ډېر معذرت څخه غواړم، ډېر فلایټ د سالټ ساوند ډېر دیني اواز ده، جانې بد را نشي. په کار د صرف نحوه ښې زده وی، ما ډېر ښه طریقې سره ویلي څه عبید نه و نه معبود څنګه گردان ښه بې زده کړی وي. خو صد افسوس یا خو صرف نحوه بدی و بیان و تفسیری لکه یا منطقي لږ فکر بې ورته کړی و. زه یم څه عبید نه و نو معبود څنګه عبد عبد عبادت و معبود دسی پویا ورته پکار دی. او که خپله نه پوهېږي نو بل به ګرام نه ګڼي. افسوس دا دی چې هر څوک ځان ډېر دانشمند ګڼي، دانشمند نه وي، دانا نه وي. که تمام جهان داسې عالم و دانا وی دو داسې به تېرېدو. دین نه به تو با نعوذ بالله من حالها دی بنی اسرائیل و تو با نعوذ بالله مولا څه بیادبي نه وي. بنی اسرائیل و بکره بونه نه جوړو څه چوکۍ څه سره دی، چوکۍ څه شنه دی، چوکۍ څه خړه دی، چوکۍ څه براګه دی، چا ویله وخده دی، چا ویله لانده دی. خو برکیف اونه بیونه رکه جوړو، رکه میدان څه جنگی سپین مونه جوړ شي. خودی دویم اندسی څه ساجد نو، مثلا څه چا سجده نه دی کړي، تخلیقات نه مخکې اخته یم څه چې تخلیق نه دی شوي. مثلا چا سجده مسجود اخته یې څه چا ته سجده وشي. اوس څه سړی چې نشته، ملک و ملیکان هم بیا یا نشته، نو مسجود څنګه؟ امام حسین ما خدای سره نه دی برابر کړی. ما د ته ویله چې امام حسین د خدای ته یی څه پروردګارا ته څه غواړې زه ډېر کم امت بچوم. لمونځ نه یم غږېدلی، امت بچولی نه غږېدلی. لمونځ زه ترک صلات نه یم، صلات صامتی، صلات ناطقی، صلات روحانی، صلات باطنی، صلات دایمون مازده. خو ګریمټیکلی مزده د یوه خبره هر یوې خبرې نه مخکې ته کوم
زه بنو هاشمیم. باید خجالت بکشد که به من درس میدهد. و برکیف تا یو خبره ده پکار ده مانا پختنوی و سړی نه پریږي پکار ده زه ورته وایم دا خو څه عیب نه دی خو انداز ښکلی ښه دی لکه د زه پستې خبرې کوم وریا نه یم همدالته یم والله څه مانه چا ډېره سټډي وي من سیارنی حرفا فقط سیارنی ابدا یو علی پیر نه زیاد زداوی فقط ابدا زه هغه بندگی ته تیار یم دلته منو ویلي حوزه مشهد کې هغوی مشهدي په مخ کې مو ویلي والله زه بیا زه هاشمي یم مباهله ونه مجرا که ته هر څومره علم وکړي چې وکړي زه بیا یو لفظ کیایم که ته داناوی په حل من مذکره کنی ځنه عباده د سیاکی الواحد ساعت تفکر خیر من 70 سنه ذکر یو فکر اویا کل عبادت نبیختر آیا دست عبادتش تست به مراقبه مشرطه مخربه مخصبه کیگی خو زه افسوس نکوم دا شی اکثر اهل علم سره کیږي زه خو دیوانه یالیم دویم زه ډیر په مینه یم مثلا څه مخلوق نشته یعنی خالق اخته څه مخلوقاتی جوړ کړی وي اوس مخلوق نه مخته زخته یم خالق شته لکه فکر وکړئ زه اوس هیڅوک ساجد نشته آیا مسجد شته دینی خو ډېر وړوکی پیږي که صرف نحوه د نزده خو دنی ډېر ډاډاون څه دا خو ډېر ښه دي د صرف نحوه بدي و بیان و منطقي ډېر دا ښه دي اوس پوهېږي بار کې کیدای شي پوهېږئ یا نه پوهېږئ خامخا چیرل کوئ خوند در کوي نکته چینی مزه در کوي یو مرید رته راغلو موتی سیده چوک داسې خبر کې مله بچیه دوا ورته وکړه ډېر غوسه شو بچیه دا قوتونه دا طاغوتي چې انسان غوسه کوي ما ځانه ډېر په تکلیف ډېر مجاهدت و به مراقبه و مشرطه مخصبه مخربه ځانم لګوریا کړي به ارتکاز و اعتکاف به خلوت خاص الخاص به پرهیزی ډېر ترک خیوانی ډېر په مشکت نو یوه خبره مو ته وکړه مو ته ویلم بچیه یوه ورځه یو مرشد و هغه لفظې ونې ډېرې راټولې وي تا غونته یو ملنګ ونې راغو خپل مرید ته تا غونته یو ملنګ ونې راغو د هغه لفظې ونه شړي لاندې نه هغه ورته غیبت مه کوه صد افسوس زه د هغه لفظې شړم ورته غیبت مه کوه نه بچیه موسم خزان ده اوس خزان ده چونکه الیون ولی ولاشتا چونکه نیشتا مخکې ویله څه نیشتا اوس یې څه شته بخیر زه کربلا کې هغوی شبان سره ما ډېره ښه جمع کړې وه هغه ډېر بهترین سړی دی ډېره ښکلې جمع مو کړې وه او سره او کامل استاد او ډېر ونه راضي یم و اهل علم سړي سره سړي جمع ډېر خوند کوي مزه کوي او خبرې ما په توحید باندې کړې وې لا اله الا الله ذکر نه څه دا ډېر افضل دی د نورو ذکرو کې او څوک څه لا اله الا الله ما بچپن نه دا ذکر ډېر ویب کړی دی ډېر بې بها او زه شرک نشم کولی چې څوک نفي اثبات باندې پوهېږي هغه شرک نشي کولی ما یو حرف کې شرک نه دی کړی یا ونه دی
نهج البلاغه هغه خطبه ما جوړوي چې په خپله نه پوهېږي نو بل سړي ته یې چې دا کفر دی. دا مردم ازاری یعنی کفر است. همداسې خور بازار ته بیله لاړلم خلکو نه بغیر ما یو سړي ته زه مجاهد بابا یم ویل ای خطبه چیه؟ یوه بله زیاړه وکړه ویله نه زه دویم ویله نه تا غونته خمد څلوېښت نه شي ویلی دغه بازار کې پوښتنه وکړه یو قهرمان یم. خو څه ویله نه څه ملاوندم ویله خپله به درته څانم سره کې ویله ویوندم ویله نه مو چی ته وایي. یوه زیاړه بله وکړه نو بیا څه داسې لاس قدم دانشمند و رستون شو سیده غلطي مو وکړه ببخشید معاف که مله والله مغه ټایم کې مو معاف کړی چې هغه دوبۍ کې د متمخانې کې ویله چې زه به سې ته زیاړه کوم هغې کې پرې نه مخلصولې هغه حسین ایماني کړی. زه بیا درته یو لفظ کیم زه بنو هاشم یم بنو هاشمي یم. پلار ته ویلي وو چې بچیه قطعا به تاسو که آیا دا په مو دستور راغلی دی که موته یزید در تراغللوه مو تاسو هاشمیانو باندې دا امری دی چې هغه ته به غلطه لیاره نه ښیو. ای اهل جهان زه یو وړوکی غونته کلام درته وایم الا بالله چې هاشمیان چاته غلطه لیاره نشي ښیی دا خدای دپاره و الا الله مقوی طرف ندا منصوب دی دا غلط لیاره نشی خیلی امکان ندارد. خو نورو باندې با فکر کئی اسلام تاریخ نبر کسی علی زمانه کی ابو موسی اشعری دین ته یې څه ګټه نه دی ویر کړي عمر یې اوس بلبلې کوپای ګڼله. تاریخ پاته دی که چې تخیي کړي وي امت سره قاضي شریح و مفتی و که چې ته ښه کردار یې اپناو کړی وي. موسی و عیسی زمانې کې جوزف و جوزفس انانوس حضرت عیسی سره یې څه وکړه غره نرکوش عیسی ابن مریم یم دا دین کو تاک دو اکثر دین خط دو اکثر ته پیغمبر یې ټول عمر مدرسو کې بیت المقدس کې درسونه مو ویله همداسې اهل بیتو سې مباهله یې همداسې منع کوئ خلک به راتلل مقابله کولی امام رضا سی به راغله دا نور به راغله دستور دی تا قیامت جاری بوي چلیږي. نو هغه ماته هغه فرودین ویله ویله چې دومره علم کې چا دنه فایده واخیسته مله صد افسوس خلک زیاړې کوي او زه ورته دوا کوم. ویله نو ویلي مله انجیل یو ښه نه یوه خبره راته په زړه شوه یوه اورېزه عیسی ابن مریم یوه غره ته وخیجي جبل قاسم ده یروشلم کې ده یروشلم چې ته هیڅ کوم ځای کې بیت المقدس جوړ دی دیده وروخیجی نو چوک وتا یو خاص شاگرد وسیلور شي اصحاب خی مرید خی وسیلورو شمعون نمیدو څنګه بډیر مینې نه وتا ویلا پترس وته یوسف بن مریم ویلی راغلی ویلا خلکو ډیر تنگ کړم نو ته خو نبی قوت نبوت څه ویلا د خلک پوي څنګه انجیل خو ویلا ته خو خدا باندې څنګه انجیل خو نه کلی کله دی مجبور ماشه ته وایم ما څه کار څه زی رد و بدل کړ هغه وتی شمعون ته خبرې چا سترګې نه وي خاورو نه سترګې جوړ کړ کې مخلي سترګې شوې چا پیسه نه و خاورو پیسه جوړ کا پیسه شو چا غوږ نه و خاورو نه غوږ جوړ کو سي خاخ مو کو غوږ شو نه بینو م جوړ ک ګوانګ م جوړ ک ډانده م جوړ ک کانه م جوړ ک آی پتراس لا علاج بیماران م جوړ
لاعلاج بیماران مو جور که، لیوانی مو جور که، ایتا پا مخی مدیر مردگان زنده که خو هیڅ مشکل نه و. نن مو یو جاهل پیاولو ډیر ستړی کړی یم. که تو علم عقل نه بالا خبره وکم نو تو به مجبور بی اندسی بیایی. دا گرامه نگنم، زه بی خبره گنم دوی خلق. والله دوی تا زه گرام ننیم. یو ایران کی یو آیت الله سره جمع کن. اما کرمی والا ډیرو اکثر ما اوس نجاب نه پیدل سیا کربلا پورې ډیرو خلکو د کربلا کې لیدلې ده. هغه مو ته ویلا پښتنه دنه کوم، پښتنه وکړه اندغ واجب الوجود باندې غږیدل، اندغ واجب الوجود هغه د موتی واجب الوجود منطق و فلسفه ساله که دوی ویلی دی منطق و فلسفه سا خدای ده دا فیلدی ما ده ایمو فیلده دا علم عرفان. منطق و فلسفه سا ایچ دادی تا دا خدای ته ای مالا معنای ایچ ده ای و لفظ که ویا ولار وجود که خدای ده ملار وجود که خدای دی ملتا وجودی ولا ملتا کشتا ما کشتا آیا ایوی میوی کی معنی کشتا یا خخولی انگور کشتا انار کشتا خلشو مولک بیا واجب د عربی دیر فصیح لنگویج ده دیر خکولی آسان ترین زبان ده لنگویج ده all of world. انا يعرف كل عربي، انا بذات العرب سيد الحاشمي بيام سيد الحاشمي ام دالاس کرسا قرآن ده خدای کدینا استلور شم نو غادر تی ویلا ظالم یم گل میدالیست یم مالا دیر خو مالا پختانه دنه کوای شم ویلا مالا علیب تزده ویلا سیدی عزیزی من چرا با من مسخره میزنی؟ الا من مسخره نمیزنم ولی از مسخره نویم تو بانوز بلا تاسی نه یو دیر غریب سیڑی سیانه شما تو خب یو محنت کرده بی تو محنت سیا کول نگونم چه هر چه طریقی سیوی اسی با علم یایم ویلندو مولانا روز علف رموز یا کاف دسته علف تا علف ویلیایی کوم مقام باندې اول الف و ولیکل شو هغه مقام څه نماده الف ته الف ویلی ایدی ابجدی مکتوبی ابجدی ملفوظی پریکتا تکثیری کوئی مولایی چه الف ځان ته اسمی اعظم دی الف واحد اسمی اعظم الف واحد اسمی اعظم دی تکثیری کوئی نه د نور خو به ضرورت نشي الف خو مالا ډیر غوټ دی الف عربی کی 1000 تعیید خالق سے چوک عربستان کی اسیگی یا عربستان کی گوڑی موڑی چلوی دبئی و قطر کی دا پپیگی الف 1000 تعیید دا نکتی عربی کی نکتو غنده سیپرونه چوایشی عربی کی نا الف نکات واحد الف زر نکتو نیو علیب چوڑی کی زکا الف تعیید ارسا مل نکتینی جمع کو ما یو کتاب پڑھو کڑو نقطة الاسرار نمای و سید علی خمدان
1100 صفحې و د نکتې اسرار معلوم نه و کړی. هغه دنیا کې ډېر مشهور ډېر عظیم 10 लाख خلک سرینگر کې صرف 21 ورځې شیعه کړي ایوه خطبه سه سمنان صد علی همدانی هستم که علی را همه میدانم، من از همدانم علی را همه دانم. زاغ همدانیم چه علی ده طول پیشندم. دیر عظیم شخصیت شد. اگر کتاب مو پڑھو کو نکتۃ الاسرار 1100 صفحه خود نکته اسرار نو معلوم کرے. او یو وړو کې کوم طلب څخه ویل انا قال علي انا نقطة تحت الباي مولادي هغه بین لاندې نکته یم. مل مولا نهج البلاغه کی ای العلم نقطه و کثره الجاهلون. علم یوه نکته ده جاهلان استره کړي. زنه نهج البلاغه کی مولا علی ای هرڅه نکتینی جامع وکوم علموتا الف زر نکتونه جوړیږي غا ډیر غوړ ده. خدای د دیوانه علی و مستنه و سواره اکثر په علما بهلول سا ډیر وخت اخیری که مجبور شو بهلول جیم علی علم نکتت و کثره الجاهلون. چوک جنون اختیار کوي چوک جلوتن کیږي چوک جبل تخیج. اکثر بچوته مسجد ته نرسي دانه کې ډیر خولي خولي حکایات یې بهلول منه تو سوال منځ کې شیان یې دا کوي ډیر خو. دویم ما یو بل لفظ کړی دی چې حسین المزنه بهتر دی. زه خپل خبرونه نه وړم. المزنه امام حسین بهتر دی. خو ما ویلی دی ما وی تا نه ما پرکتیکل خیال دی. یو سړی ما ته وخی آدم نه ونی سجدی انبیاء ابراهیم علیه السلام پوری اللهم صل علی محمد و آل محمد و آل ابراهیم و آل علی و اولاد علی. یو سړی ما ته داسې پرکټیکل وښیه دغه نه دغه سړي الموز حسین نه بهتر دی. خو که ته وایي چې هغه یا خپلم خلکو څه نه ما یا نه خلم خوله به مخیره نشي ویله زر امام حسین شهید کوي ویله جمع الموز نه وختیږي وی آیا هغه الموز او نه توبه نعوذ بالله منها علیها څه وکړو ما بیا د توله والله زه ترک صلات نه یم. بیا اهل تسنود خلقی ایچ دین است حسین دین پناه است حسین سرداد نداد است در دست یزید خکاکی بینا لا اله است حسین. حسین دین ده نماز دیدین یو رکن ده فرایدین ده اصول دین نده. اصول دین که اول توحید نفیس بود لا اله الا الله. دویم عدل دریم نبوت سرم امامت پنځم قیامت. دا اصول دین دی. شریعت سخته هم دیر خوله شریعت نه پیغام طریقت نه الشریعت الاقوال الطریقت الافعال الحقیقت الاخوال المعرفت الوصال. شریعت فقط ویناد طریقت عمل کول دی حقیقت خال ترسیدل دی معرفت روبرو لیدل دی. هر شریعت و کل بحر
الطریقة کالسفینه الحقیقة کالکون المعرفة کالدار. قال امام جعفر صادق علیه السلام فی کتاب فقرنامه امام جعفر صادق امام ناطق. یا معدن الاسرار کتاب امام جعفر صادق علیه السلام، یا ملا حیدر آمیلی کتاب، یو ډیر شخصیات سره مجمع کوله. حسن زدای آمیلی ینگ و جوان و جمع مسکوله او زه یقین څه یم څه هغه ډیر عالم دی. بعض خلخانو کې امام رضا نشته کنی هغه افتخار نمیگی دغه بازار کې اوسیږي دوی په مخ کې ماته مړیا کوله مو به اکثر هغوی کتللو. ډېر بوکس یاره کړي وو انیس الحکم غوی ذکر ذاکر و مذکور نور علی نور ډېر کتابونه یې زښ ډېر کړي دي کنه. یو شینیاونه ډېر خوشحال یم ښه ښکلی آیت الله دی. هغه همون تاسو ښیي چې اشهد ان امیر المؤمنین علی ولی الله دغه باندې خلکو سلنجه دی. هغه یې نه اشهد ان فاطمة الزهراء عصمة الله الکبری الحجة الله الحجج دویا په کور دی. اهل شریعت دی هغه ویلي دي او زه یې اپریشیټ کوم. I like much more him. حق ولا خالق ټول رنګرون دي. عادل یم حق تاسو وایي تاسو سم ورګلې نو حقیقي ما به منصور غونته 72 ټوټې کوي کمانو سیری ګاڼیا که منصور خو نزدای کا اکا ستر وری ولا خبره وا دیوانه او خلکو انا مجنون العری. ما به کیمی ماشین کې وباسي یا به کباب نه جوړوي خپلې خبرې نه وړم. غلطه ایم نه غلطه نه منم په یوه صورت یا بیا ته یم هاشمی یم زه بنو هاشمی یم. ما به چوک چوکوي کربلا غونده. یوه ورځ یو چغلخور لاړلو ماویالا یا امیر ویلا ابن عباس اخته دی ویلی قرآن تفسیر کوي لگی دغزوی که عدالت کرده یو مایکرو سویتی بنو هاشم ده قرآن اندوی باندی نازل شوه ده زو چرا 50 در 50 کنم چشتا 50 و 50 کم زولو سر ویلا نه قرآن تفسیر ده کوي خو اثبات ولایت امیر المومنین ده. یا خو اگه لبس کی خوان دوی سه بنو هاشم دی دوی سه چوب 50 در 50 کوي. خبر ډیره اوږده ده چې ته به تفسیر سه بیان کوم او روم سه بیا وتی چې دا بنو هاشمیان دی دوی سه چوک رسیده شي څه نه څه او باید خجالت بکشد که به آل رسول درس بدهد. او که صفات منوی ذاتی نمنوی در شای تیک نده. دعای که ملکی دیر خیای یا سیدی و مولای و ربی او سید مولا و ربی من لی غیرک تاسونم غیر ماکی اف من کان مؤمنن که من کان فاسقا لا یستوون مؤمنانی و پسی کان خودس نیو نو ایو ریزم یو دانشمندی و دکتر تا اولا ما تدیه آیا یو علم سی خو بعد ولد بکار دی ملا بعد خیچ واسی ندی بعد اسی ندی بکار یو بعد سڑی سیاه بعد نہیں بکار
څه وایم څه دا ښه دی دا ښه نه دی دا ښه دی دا ښه نه دی په من چی صحنه ما مو خوړلی نه دی څه تبلیغ رنې خاک وي یا دسترخوان امام خسانه مچی ته یې خونی کریا لنډېږي نه یا چې ته چرته ټیکاره کړي وي نه هیڅ غرض ندارم هیچ خواص دین و دنیا ندارم نه ترس از جهنم است ولا نه خواص دین و دنیا مانی خو ګران دی یکی و غلطی لرم صرف اهل بیت رنی ډیر ګران دی که دا ګناه وي ډیر غوړ ګناهګار یم خو بهر کیف